Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. Böyle topuk havanı kürün yapın. İsiniz tükürün. Topuk havanı kürün. Bu pırsın havatan de diri gireti o gariyalı havri de cennubi pırsın hava د تاریخي کیسې غره په لمن کې د سلیجې پر غاړه راغونډ شوو د پښتانه قام د ډېرو درنو ټبرونو درنو سپین ږیرو علما کرام مشران او کشران تاسو د خدای راولي ستاسو ډېره شکریا ادا کوو چې د ډېره لرې لرې ځایه رالاست زموږ په دې غم کې راسره شریک شواست خدای دې پر موږ ټول ورحمېږي خدای دې پر موږ ټول ته لارښوونه وکړي عزیزانو زه په شنه زور راوستلی یم وینات ما سخت انکار کړی دی چې ورونه نشم کولی ولیا خامخا به وینا کې نو خدای خبر د کومې خوا به راواخلم ورونو په داسې یو وخت کې چې د پښتانه په وطن د بربادۍ سرې لمبې بلې دي د پښتانه سر بې توره بې پوره پرې کېږي نه جومات خلاص دی نه ادره خلاصه ده نه علمي دین پاته دی نه څوک مشر پاته دی دغسې به ناترسي لکه نن چې زموږ د کام د بچیانو سرونه خلک پرې کوي داسې د ځنګله حیوانان هم خلک له وژني بخښنه غواړم سیاسي تقریر نه کوم لیکن چونکې ډېر درانه پښتانه راغلي دي د زړه غوټې ور خلاصوم علما هم ناست دي په ما دې خدای پسې که زه د دې لپاره ولاړ یم چې زه 15 پارټۍ له وګټم هو ما دې خدای خوار که زه د دې لپاره ولاړ یم عزیزانو نن 1 صدۍ ده انسانان په دې متفق دي وایي د غره حیوانان مه وژني بیا د دنیا ښایست ختمېږي لیوان وای په حساب وژنئ ګیدړ په حساب وژنئ دا د زهرو مهران دا لام مه وژنئ تاوان کوي دنیا ختمېږي جهان د حیوانانو د مرګ په حساب کوي زه تای ته خواس کوم عزیزانو هر عالم دین ته یې کوم چې و خدای ته وګورئ عزیزانو تاسې زموږ د کام مشران یاست ډېر درنه ټبرونه یاست ډېر د درنو خویو د ډېر درنو تاریخونو خاوندان یاست نن زموږ د سر هیڅ حساب نشته کراچي کې یو ایم پی ای مړ شو هلکه دونه انتظار خو وکړه چې وروره چا وژلی دی پل ووهه چې مازدیګر کېدی بیا 10 کسه پښتانه وړو مولوی نور محمد د جمعیت علما اسلام ممبر و دلته به عالمان ناستې پېژنې بې د واڼه په ماجد کې هغه ورځ د جمعې په ورځ لغونۍ ورننوتی څوک دانې ځله ډزې ول 8 کسه ولانا مورونو پکښې دا ګډ مړ شو پارون په در ادم خیل کې سړی په جومات نه وتلی دی شپږ شپېته پښتانه مړې خبره ده په پېښور کې د جومات ته دغه استاد کې ده دستي به هم امام صاحب او اته کسه مړې دي موږ به کله سر سره خلاصوو موږ به کله سره کښېنو نن په داسې یو وخت کې سای مرګ په خپله ډېر لوی تاوان دی دا خلک زموږ ضرورت درلود عزیزانو نن د سای کمال خان پر ادرا یو زه خواست درته کوم وعالمانو و د کام مشرانو سره کښېنئ مجلس سره وکړئ 2 کاله کېږي 15 کاله کېږي زموږ سرونه دی پرې کېږي لکه د ملا خان خو یا به علیم دین خلاص وو یا به جومات خلاص وو یا به حجره خلاصه وه یا به کلی خلاص وو پرون مې سپدا ښار کې سړی وویشتې شیخ به نن بیا موږ ورک کړه چې چا مړ کړي دارنګه به نه کښېنو دارنګه زموږ کله کوره خرابوي زموږ د وطن ته یې هیله ده زموږ دغه ته یې هیله ده عزیزانو د سیاسي خبرو وخت نه دی سایې دې خدای وبخښي سایې وفات شو لیکن سایې یو نوم نه دی کسی غره لمنې د دنیا تاریخونه وایي چې پښتانه له دې ځایه پورته شوي دي دا د پښتانه د زیږېدنې مینه وه په دې کې سایې کمال خان
په داسې ژو مرانۍ کښې خدای پاک پیدا کړ. ساینس ته یې پېژنې، څه یې لیدئ. قرآن کریم زه دغه نه کوم، علما دې ما سره جنګ نه کوي، دا کار د دوی دی. زه نه سند لرم نه سند جوړوم، نه مې زده دی. لکه مسلمان یم، پښتون یم، قرآن شریف وایم. قرآن کریم د زندګي مقصد یو ښوولی دی. قرآن کریم وایي بسم الله الرحمن الرحیم، تبارک الذی بیده الملک وهو علی کل شیء قدیر من الذی خلق الموت والحیاة لیبلوکم ایکم احسن عملا. الله پاک وایي چې ما مرګ او ژوند د دې دپاره پیدا کړه چې زه ستا د عمل ښایست وګورم، چې ته د څنګه عمل خاوند یې. نو سړی په تاسو کښې لوی شوی دی. ساینس تاسو یې ولیدئ. ساینس د مراڼۍ په یو بدې نه دی ګډ شوی. ساینس هېڅوک په بل ته نه دي رسولی. ساینس هېڅوک پر چا نه دي رغولی. ها، یو کار یې کاوه، لکه رضا احمد چې وویل، دا زموږ پښتونخوا وطن لامونې ولې د اباسینه چې دې له بدمرغه پرنګۍ راغی، زموږ دا وطن یې ونیو، بیا یې ټوټې ټوټې کوي. نن په ټوټو ټوټو موږ پراته یو. د سړکانو حال ته یې ته معلوم دی، خلک د موږ سره څه کوي. د لارو حال ته یې ته معلوم دی. غړیالي مسود پجزان ورته د پښتانه هر خبر ناست دی. غړیالي مسود نن د خپله کوره کډه شوی دی، په در اسماعیل خان کښې پروت دی. که موږ عقل نه کړه سره شریک، که موږ پوه نه کړه سره شریکه، عالم الدین غړیالی سړی، توریالی سړی، د ورسۍ خاوند، موږ فکر سره شریک نه کړ، په هېڅ کتاب کښې نه دي راغلي چې خدای مکړه سهار به مندوخیل نه کډه کېږي. په هېڅ کتاب کښې نه دي راغلي سهار به مراڼۍ نه کډه کېږي. موږ د چا هېڅ شی نه غواړو. خدای چا ته چې هر چا ته وطنونه ورکړي د هغوی دې مبارک کړي، خو دا خاوره به ساتن غواړي او پښتانه ساتلې ده. ساین د هغه لشکر سپاهي وو چې فرنګي دا وطن ونیو، د دې وطن نعمتونه یې ونیول، او ټول پښتون قام تنظیم یې نه وو، سره تړل یې نه وو، موږ چا ته پیغور نه ورکوو. د فرنګي خلاف که یو چا جنګ کړی دی، که یو چا مبارزه کړې ده، دا سپیرو پښتنو کړې ده. له دا کیسې غره نه یې واخه، بیا د ملاکن تر غرو پورې، د هغه یې واخه ټول پکتیا، پکتیکا واخه در امو پورې، د امو یې واخه در اباسین پورې. موږ کوچنی قام یو. موږ د خپل قام، د ولس، د اسلام دپاره چا ته موږ هغه نه کوو، تکبر نه کوو. موږ ډېر کوچنی قام یو. موږ تر هر چا ډېره قرباني وکړه. موږ د فرنګي سره په جنګ اخته وو، خلک لګیا وو نهرونه یې جوړول. موږ د فرنګي سره په جنګ اخته وو، خلک لګیا وو کارخانې یې جوړولې. موږ د فرنګي سره په جنګ اخته وو، خلکو مور چې منه کول. دا ورځ هم د دې نه لکه څه بد کار دی چې موږ چا ته ګوته نه شو. پر دې موږ نه یو ملامت. تر نامه یې ګرځم. لنډک مراڼۍ زه نه پېژنم، ما په کتابو کښې ویلی چې لنډک مراڼۍ، پلانۍ موسخیل، ازمیر خان مندوخیل، پلانۍ افریدۍ. ګوره وطن داسې نه، دا خاورې عجزانو، دا خاورې داسې بې هېڅ شی نه دی چې داخلي ډبرې دي. دا خاورې هم یو معنا لري، دا خاورې هم یو ذهن لري. دا خاورې هغه بچیان نه یېروي چې پر دې قرباني ورکوي. ډېر مراڼې مړه دي، ډېر اڅکزۍ مړه دي، ډېر جوګزیان مړه دي، ډېر کاکړان مړه دي، ډېر دراني او غلجي مړه دي، لیکن په شمار بېخي لږ خلک دي چې ولسونه یادوي. ډېر خوار خلک. ساین کمال خان په تاسې کوچنی لوی شو. ما ډېرې نارې په دې وویلې، خان رشید نوم پکښې را ځي، د فلاني زه خبرې نه کوم، د خبرو نه یم. ساین کمال ځان د قدرت یو قانون دی. غنم نه شي راشنه کېدای، غنم نه شي راشنه کېدای چې یو غنم ځان قربار نه کړي. اوربشې نه شي راشنه کېدای چې یو اوربشې ځان قربار نه کړي. یو اوربشې به ته په خاورو کښې اچوې، دا به قربانېږي، د دې به د الله په قدرت باندې یو دغه راځېږي، د هغې سره بیا د یوې پر ځای اووه سوه غنم راځېږي. هغه انسانان وطنونه ژوندي یادوي، هغه انسانان قومونه یادوي چې د ځان سره ګټې تېر شي. دا ګټې خو موږ ګټې کړو، خو نفس مې وکړو د بل په خدمت.
په پاکستان ګرځي نیرونه موږ وکړو په پاکستان ګرځي دا موږ وکړو بل مرانه خلک وزات ولدي په دوی کې موږ څه خواري وکړو یا څه خواري د روس پوری کار خو وسنون هغه بچی یاد نشي درځان تیر شي